Islamabad vi, Kabul vi, za davat varkavam, de tasu padrum isti paște, sindam sultan. هغه وخت سره چې کوم
اعلان شو دا ګړم چې هغه هغه شانتي کافي نو هغه د سلور لکه روپۍ د کور خبره شوی وه یا نور داسې چې کوم معاوضه ورکولو خبره شوې هغه داسې نه وه چې یو خاندان چې دی هغه لاړ شي او هغې باندې خپل دوباره ژوند شروع کول شي خو زه څلک ډېر یو دغو په کار دا وه چې دا هماغه وخت سره سمدست ورکړی شي وې نن دا دې تقریبا اته نهه کاله تیر شو پای په 2013 او 2014 کې چې کله د اعلان د څلور لکو شوی وو هغه وخت کې د روپۍ قیمت ته وګورې او نن د روپۍ قیمت ته وګورې اوس وخت کې اسمان فرق پکې راغلی نن هغه شی چې کوم هغه وخت کې په زر روپو ملاوېدو نن هغه تا ته په 3000 او 4000 کې نه ملاوي په دې حالاتو کې چې حکومت او د آرمي واکداران او د اسټابلیشمنټ واکداران چې دې طرف ته توجه نه ورکوي او دا مسایل نه حل کوي دې سره به نور هم مایوسه کوي دا پټ موږ دا کړو چې دې دا مطالبات جایز مطالبات چې کومو خلکو ته ټوکرې ورکړې شوې دي هغوی ته دې فوراً ادایګي وشي او سره زموږ به دا مطالبه وي چې دا ادایګي چې دا اوس دا د هغه وخت چې د روپۍ کوم قیمت وو د هغې مطابق سره اوس زیاتېدل هم پکار دي چې د دې وخت ګرانۍ په مناسبت سره چې دی چې دې خلکو ته دغه ملو شي چې هغوی معاوضه ملو شي چې هغوی خپل کور دوباره جوړول شي هلته کې دغې سره سره چې د کوم سرویس شوي دي او په هغې باندې معمولي جمعې اوبجکشنز لګول شوي دي هغه پکار دی چې د دې نه کمیټي جوړه کړې شي دوی سره کینی او د هغې حل دې روباسلی شي دا د هغې حل نه دی چې یاره تاسو پلاټ شي او بیا به موږ وروسته دې فیصله کوو زمونږ دا هغه ځای خلک چې دي که موږ وګورو نو موږ اوس هم هماغه خانداني سیسټم هم دی او یو خاندان کې د په یو کور کې درې درې او سرو سرو خاندانه د هغه د یو کور چې دی هغه موږ پاتې کیږو چې دا کوم سوچ دا کوم دا ون پکچر ون هاوس والا دې خبره کې دا کم از کم زمونږ په روایتو باندې او زمونږ په دغه باندې دا نشي لاګو کېدی پکار دی چې د دېزي په روایتو باندې چې کوم کس وي کم کس چې د دېزي په حالت باندې وي چې هغه دې دغو کې تسلی په کیو کې یو یا چې یو شی چې ډیپټي کمشنر نمائنده پکې دستخط کړی دی کرنیل صاحب پکې دستخط کړی دی د ډیپارټمنټ ټور اهلکارو پکې دستخطې کړي دي سروې کړي دي د هغې د فسټ بیا پرې اوبجکشن لګول چې دی زما دا یاتیم دی او دا ولیاز سره ناجایز هم دی مونږ هلکو اډوکیشن ته او د هغوی په وساتت سره تاسو پورو ته دا تسلي راکوو چې زمونږ قومي وطن پارټي چې ده هغه تاسو سره په هر موقم کې به ولاړي که تاسو احتجاج وایي احتجاج به درسره کوو که قانوني چاره جوړي وای قانوني دغه به کوو مختلف فورم باندې اواز به هم دله اوچتو موږ به مشترکه که تاسو غواړئ نو مشترکه پرېس کانفرنس هم کولی شو دا اواز اوچتولی شو دغه شانتې زه به مشر ته به هم زما دا ته به درخواست کوم چې هغوی هم دې دا خبره چې دا مختلف فورم باندې اوچته کړي او دا تاسو ته موږ تسلي راکول غواړو چې څوک چې ستاسو مطالبات حل شوي دي موږ به تاسو سره یو تاسو سره به ولاړو د موجوده حکمرانانو ته دا درخواست کوم چې دې خلکو په روژه کې راغلي دي عزت ته کې ناست دي هسې دا زمونږ د مسلمانانو یو فرض دی چې په روژه کې خو موږ نور هم چې دی الحمدلله شوو د خپل دغه طرف ته توجه ورکړو بیا دا هسې د ریاست ذمواري ده چې دا خپل د خلکو جایز مطالبات چې دي هغې طرف ته توجه ورکړي مونږ دا درخواست ورته کوو چې دې طرف ته توجه ورکړي که دې طرف ته توجه ورنه کړی شوه په دې سره بیا مایوسۍ کې اضافه کېږي او په هغې سره بیا د هغه ځای خلکو کوم جذبات چې دي هغه به بیا سارول به بیا هر چا لپاره به ګران شي د هغې به اثرات چې دي او په ټولو پښتنو باندې د هغې به ښه نه پوزي به د هغې به منفي اثرات به راځي به نو زمونږ دا درخواست دی چې دې طرف ته توجه ورکړئ کدي نو بیا به مونږ دې ته مجبوره کیږو
چې بیا ور وګورو تر اوسه وګورو بیا به احتجاجونه وکړو او بیا به احتجاج وکړو دی اوسر بیا شپورټ افیکټ تاسو ټول مقابل تاسو ته د تاون یقین غانیم دا او ان شاء الله تاسو سره برابر ته به ساتو تاسو پر چې تاسو مطالبه کوي تاسو سره به وګورئ.